السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مانزل روتو يك برالي ورور سرامي مانزل تراغليو هذا يمي دولانو جمعات ته او اكلي جوان ويا غابو ده تخلو ابريت بوتا دير كو چه کلی که سنگ جوان کی دو ده مویا لاری کسی وی او پتیز یعنی کمی رستر شوی او دو با دوستا خرسا تام باری تام با دوستا شوی ده پاو مدرسة دراوني كسر ما شاء الله ما شاء الله بسوم بسوم شاء الله لاس روپے دا چې شی ویجیټیبل دی کړه غوډی میټ ا وشي دی کړه غوډه دی وی دی می ولدی او چپس سره پوشن څومره باندې څومره په وای څلو وای په دوه څلو پنځوس ها اوس مو سیل دی وړي وړي جوړ کړی دوه خو دې مشوم چې یو چاکه مو وینو هغه باندې مو گزاره بوله کې دی چې کړی دا څو لا پوره شو دوه دوبدي دا کنده سي پوره هغه په 50 که 300 کړي کې 500 کړي تا دا شته 300 کړي 500 کړي جماعت کرده او چه گوره آقا پیلا جده شو کرده جماعت او که پیلا دی ما در غر غر سلام پوش دی روشه دی روشه دی مالا چه وقتا دی ما در بنا مخی نویل که مون مالا چه او سو تایه ما تایه چه گوره وطاویه چه رو کمتونو دو چرغوزی دی اکیماتی وی ازکا چه غیو چه وطاویه چه گوره کمتونو با ما تا دیزم بی ای چه نسا بوالا چه بارش کی شای میلگی آقا چه تا دونه بار کنه شای ما میلگی دا پا سو پا کرده دا دا پا چا بی سار بی دا پا چا بی سو دای چا بی چا خبه چه تا سپر چا بی سو چا خبه دینا اشپاگو پا نجوری جی ها چه شو باشی او ایدی دا پانچ سار بی دا پانچ سار دمرا پوریه دا بای کلوری کسو دی سکام کلوری کچرغوزی
دانش ہوئے نا چاہے عمران خان دی وجہ کرانی نا خاجی زیا لم لے گا جی
واری شي خایلې ولرل دي شاپور ته وره دا مونږ په 200 روپے کیلو نو زه دا اوس په 420 روپے کیلو خو گرانی شو مطلب ده گرانی ټول دنیا کې ده ورو سر دا سر دلته پاکستان کې نه گرانی په ټول دنیا باندې هم تک هغه ټیم کې خو بالکل بلکې مو دوه هغه ټیم کې حالت کې د ښه سي قیمتونو ارزانو او خو خو اسمان ته وو هم دې دلا ساري او شي ریټ نه هي هي بالکل موږ کوم مزدوري کولا اوس دلته نه کوسا سي غم شپ خاص مخکې موږ ډېر خام مزدوري کولا خلکو ته وای چې ولې تم زه دلته پاتې شي جی جی اوس مطلب دې مسافرې ته لاړ شي اوس حقیقت ته چې وو تخت دې کلی کې اوس هغه وخت نه کې پیسې نه بچي یا بچيږي نه اوس بس خدای مو ملشه امين شکر دې مله ټیم پکې پاس بس بس کې ₹150 او مرچکه 50 باندې ارزان شو ګران دي نو واته کې ده له ویډیو ته ته فون د فکر اور دي صحیح دي فون د کوم د ډیټم تیر کړو په دې کلی کې او یو څه تیرې روشي په کې تیرې کې اوس اختارم چې کوم د ارشد علي دی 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 ارشد علي تمام ماش مو خیر سلام چې موږ د بشر مولود ده او ډیر خپه ده در نه کلی کې کری کې هوټل کلی په بل مزي دي او چې څه په کې وخت تیر وایشي چې وخت په کې تیر وایشي خوشي نصیب پوکی جی روشی او خپل کله وی دي موټر پټولو کتو سلام علیکم دوه بچا تاریخي ده دوه ویني دوه خپل کله نه وای دوه په ګوله ورې دي کله چې مفرونو جګړه شو درته کې سال تکه ومه ولې پخته وبش کې جبران چې کنه لګیدل نو دوه ودی کې واد بدري نور یو په لمه چې ته دوه یاري وخت چې دې زینو کې موجه ودغه دې کې بار دې کې کله جبران ولګیدل دوه یاري وخت ته سلام علیکم او دو کلی دمه وړي وړي دي وختي چې مو پته دي ډېر کوچو کوچو ونی کلی وي چيري په کې راغلي برو چيري په څوره بهره 400 روپے ډېره بهره او دا خپل مورې دې وړي وړي نه دي اسی نه ویروږي په وړي وی الو کټونو مرو ودني آ خاطر شو انستا ویډیو کو کرشن کو نه پروتي ها نو ته پاره مشه دي اته کو سوینه نه مده پکې یو رم شته ها نو بوتل په سوده ها دا سرت ها ماشا الله دوه کو کیرو نه مو ځل شوی ها نو خپل مو جوړ کو نو بل رونی جوړی ها ور دي جوړی خبر کده پښور نه ته ها رونی کرا کرا ها سودا سودا رکھستی